سراجالدین حقانی وایي هڅه مو دا وه چې قدرت په سوله ییزه توګه انتقال شي. د سټار فریش چینل لیدونکو سلام، وخت مو په خیر ستړي مشئ. پام وکړئ تازه او مهم خبر ته. د کورنیو چارو سرپرست وزیر سراجالدین حقانی وایي هڅه یې دا وه چې قدرت په سوله ییزه توګه ولیږدول شي، خو د ډیرو هڅو سره سره د تیر حکومت چارواکو دا زمینه مساعده نه کړه چې قدرت په سوله ییزه توګه انتقال شي. نوموړی چې نن په کابل کې د ملي پولیسو اکاډمۍ څخه د ملي پولیسو په پراغت غونډه کې راڅرګند شو، وویل چې اسلامي امارات د دوحې هوکړې ته ژمن دی او افغان خبره به د هیچا پر ضد ونه کارول شي. نوموړی په خپلو خبرو کې وویل چې د هیواد مسلکي کدرونه دې له هیواده د تېښتې هڅه نه کوي. افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی او هیڅوک دې د ویر احساس نه کوي. حقانی وویل نړیوال دا کوي چې اسلامي امارات ښځو ته د کار او زده کړې اجازه نه ورکوي، خو د پولیسو تر څنګ په زیاتو برخو کې ښځې د خپلو وروڼو تر څنګ کار کوي. دا په داسې حال کې ده چې سراجالدین حقانی نن د لومړي ځل لپاره د رسنیو پر مخ راڅرګند شو. د کورنیو چارو وزارت سرپرست خلیفه سراجالدین حقانی نن د لومړي ځل لپاره د رسنیو پر مخ راڅرګند شو. حقانی نن د پولیسو د اکاډمۍ پر غټ غونډه کې راڅرګند شو. هغه چې د ملګرو ملتونو د بندیزونو په لیست کې شامل دی، تر دماغ کې د رسنیو پر مخ نه و راڅرګند شوی. درنو لیدونکو، له ملتیا مو مننه کوم. ښاد اوسئ.